دا الله غضب او دا الله قهر په دنیا کې راځي په مختلفو شکلونو. دا الله غضب او قهر په قبر کې موي، او دا الله غضب او دا الله په قهر د قیامت په میدان کې محشر چې ورته وي هغې کې موي. او بیا د خدای لوی قهر او لوی غضب دوزخ او د دوزخ عذابونه دی الله دې موږ او ساتي. اوس الله موږ د یو څیز نه یری، او دا هغه څیز دی چې په دې د خدای غضب او قهر ډېر زیات راځي. هغه د الله دین پورې ټوکې کول، د الله پیغمبر پورې ټوکې کول، د الله د دین مسخرې کول، د الله د پیغمبر یا چې څوک د پیغمبر دین امت ته رسوي، مخلوق ته رسوي، هغې پورې ملنډې او ټوکې کول، د الله عبادتونو پورې ټوکې کول، دې باندې خدای غصه کېږي او خپل غضب او خپل قهر نازلوي. کله چې یو پیغمبر د الله د دین دعوت ورکړی دی او قوم ورپورې ټوکې کړي، مسخرې یې کړي دي او خنداګانې یې کړي دي، الله هغه قوم تباه کړی. پیغمبر خدای بچ کړی دی، لکه نوح علیه السلام 900 کاله قوم تړستړی شو، لیکن قوم به په ټوکې کولې، خنداګانې به یې کولې، عذاب دې راوله که شابکه چې ته به د خدای عذاب به راځي راوله که نه، خنداګانې به یې کولې، یو بل ته به یې وایي څنګه عذاب دی. خو چې د الله عذاب بیا راغی نو ټول نیست و نابود شو. دقسې عادیان الله په قرآن شریف کې فرمایي ان بطش ربک لشدید، وی زما پکړ سخت دی. ګورئ صبر کوي الله، ډېر صبر کوي مخلوق ته، ځکه دا مخلوق الله د تبع دپاره نه دی پیدا کړی. یو ماشوم دا پورکي جوړوي ځان له، دا ګوډاګانې جوړوي دا ماشومان ځان له د خټو، او په خپله کله روانم کې کله یې جوړوي او کله یې روانوي. خو چې د ماشوم ځان له په کور کې دننه یو کورکۍ جوړ کړه، یو ګوډی جوړه کړه، او تا وله روان که ته د هغه ماشوم جړا ته ګوره، او ماشوم په ځمکه لوغړېږي، هغه چغې وایي ځان هم د خټو کې، حالانکې همغه ماشوم له وروستو په خپله دیکه ورکړي او روانې کړي، خو بل څوک پرې نه پیرزو کېږي چې بل څوک دې راشي او دا ما چې د خټې کوم ګوډاګي جوړ کړي دا دې راله روان. یو ماشوم دارنګې ته یو کور جوړ کړي او څوک راشي دله روان کړي، نو ته وایې چې سر به پې اوس ورکړم، ما جوړ کړه، ما پې پیسې ولګولې، زړه مې ستړی کړه، او ما له ګوره بل سړی راغی او هغې راله وړو. یا ستا یو سیکل دی څوک یې دله مات کړي، یا ستا یو موټر دی څوک راشي او شیشه ورته ماته کړي، ستا پړه به څه تېرېږي. دا معمولي څیزونه دي. نو دا انسان الله پیدا کړی، ښکلی شکل یې ورکړی دی، مزېدار شکل. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، الله وی دومره بهترین هیئت سانچا ډانچا چې ما انسان له ورکړی ده، ما بل چا له نه ده ورکړی. او چې دا انسان څوک وجني نو الله پې څونه غصه کېږي. الله وایي چې ځمکه اسمانونه روانولو باندې دومره نه خفه کېږم څنګه دا د انسان په دې قتل زه خفه کېږم. الله فرمایي یو انسان چې چا قتل که، یو انسان دونه زه خفه کړم لکه ټول انسانان چې قتل کړي وي، دونه پې الله خفه کړي. لیکن کله کله الله پاک چې په غصه کې راشي او په قهر باندې راشي، دغه انسان چې دا بل ته نشي پیرزو چې څوک دې مړ کړي، دغه انسان چې د ده په مرګ او په قتل الله خفه کېږي، چې الله پاک غضب په جوش کې راشي او قهر په جوش کې راشي، دا انسان داسې ووایي چې د وجود د ټوکړو پته هم نه لګي، بربادي. یا دې ته نه ګوري الله چې غصه شو، الله پاک دې ته نه ګوري چې دا ماشوم دی او که دا لوی دی، دې ته نه ګوري چې دا ښځه ده او که دا نر دی، دې ته نه ګوري چې دا مولا دی او که دا امیر دی، دې ته بیا نه ګوري چې دا نیک دی او که دا بدعمله دی. بس د خدای غضب چې په جوش کې راشي نو ان بطش ربک لشدید، بس دی کې بیا دویمه نه کوي، د دې نه سخت پکړ بیا بل نشته. اینو مونږ نن په دې دنیا کې یو مختصره واقع ستاسو مخکې کوم چې پوه شئ پې. د موسی علیه السلام زمانه وه، د هغه د تره زوی و، راجح قول دا دی، بعضې علما وایي تره زوی نو
رشتہ دارۍ کې لرې اوس هم په رشتہ دارۍ کې چې څوک لرې انسان او د قوم نو خلک ورته د تره زوی وایي تربور ورته وایي خیر د موسی علیه السلام د تره زوی به کو یا قومي د تره زوی به کو او قرآن شریف یې نوم هم ذکر کړی قارون هر څه د موسی علیه السلام یې په سترګو لیدل سپیرل موسی علیه السلام چې څومره معجزې وې د په سترګو لیدل ورته پته وه چې دا د خدای پیغمبر دی ځکه معجزات چې څوک وویني هغه بیا انکار نشي کولی دیم ولیدل چې الله پاک د موسی علیه السلام په مخ کې او د قارون په مخ کې د موسی علیه السلام دشمن فرعون د لکونو لښکرو سره مردار کار دیم ولیدل چې د موسی علیه السلام په یو کونټی وهلو باندې دریاب کې لارې جوړې شي دیم ولیدل چې موسی علیه السلام سره د خپل قوم بني اسرائیلو په دریاب بحر قلزم سمندر دریاب خدای پورېسته بلې غاړې دیم ولیدل چې د موسی علیه السلام قوم ته من او سلوا راتلل ترنجبین الوا و یو خاص قسمه چیر د اونې دا به راتلل شکول به د بوټو نه او خوړل به او مړزان یا بټیر ورته وایي زموږ بعضې علما لیکن دا په اصل کې سیسې دي سیسې دا د مړز د غټۍ د کمترې غوندې وي دا به راتل نیول د هغې ښکار به یې کو اوبه ورته خدای پیدا کړې او پسې ورته پیدا کړې موسی علیه السلام چې الله پاک ته رجوع کړه وایي قوم مې تږی دی او د سمندر دریاب اوبه خو ترخې وي وایي دا دې کاڼي له امساره وبرو کاڼي له امساره وبروله او د هغې نه 12 چینې پیدا شي قرآن شریف کې الله فرمایي اما لیدلی دی هغه ځای مې هم لیدلی دی چې په کوم ځای حضرت موسی علیه السلام پورې وتل او هغه ابار موسی په وادي سینا کې وادي سینا چې ورته وایي په هغې کې بوډ حکومت لګولی دی چې دا د موسی علیه السلام د کونټۍ د وهلو نه چې کوم کویان پیدا شوي دي هغه ما سره انیس احمد هم او زما د ماما زوی ریدار شام را سره مونږ ورلو هغه کویان هم وکتل غالبا چې په یو کوی 2 کې لږې غوندې اوبه وې باقي کې نه دا ځای په دې چینې داسې نه وه چې کاڼې و هلته چینې پیدا شوې هغې نه بیا زمانې تېرېدو سره جوړېدلې او کویان ته یو شو دا د په سترګو سپېره ولیدل لیکن د موسی علیه السلام شان و شوکت او د موسی علیه السلام پیغمبري او د هغې عزت یې نشو برداشت کولی دې خوا والا خدای مال هم ورکړی الله قرآن شریف کې فرمایي زه نه وایم وی دونه مال و چې د هغه چابیانې به یو غټې ډلې ګرځولې داسې چابیانې خو نه وي لکه زمونږ دا وړې چابیانې چې وی خو به غټې چابیانې او غټې جرندې به وي نو د هغې قرآن شریف کې الله وی یو لویې ډلې به وچتولې نه شوې نو چې د خزانو چابیانې دومره چې لویې ډلې ګرځئ نو بیا په یو جرنده خو یو خزانې ته نو په خزانه کې به مال سونو مال یې په څه پیدا کړو په سود خلکو له به یې سودونو باندې مال اخیسته پیسې به یې خلکو له ورکړې او چې هغه ټیم به راغی نو بیا به یې پې نورې زیاتې کړې ټیم به راغی پیسې به یې پیدا نه کړې نورې به یې پې زیاتې کړې ټیم به راغی پیسې به یې پیدا نورې به یې پې زیاتې کړې نو چې هغه به بیا نه شوي پوره کولی نو کور به یې ترې ونیول ځمکه به یې ترې ونیول دا سود مال به خلکو له کم ورکاو لکه نن سبا چې په وزن او په تول کې خلک کموالی کوي دا شی به یې کوه ډېر زیات او دا دنیا غلامانې و د دنیا وینځې وې بلا غلامان او وینځې وې او په دې ټولو خلکو به خدمتونه کول کارونه به یې پې کول سخت کارونه ځان له یو محل جوړ کړی و علماو لیکلي دي مفسرینو داسې محل چې خلک به یې خوا کې تېرېدل کتې به یې ورته نه شو چې دا قارون اوهو یو زر او د محل دروازو باندې د سرو زرو نقشو نگار کړ هیرې او جواهرات او لالونو زمرودو کانی په د پاسه لګولو په دروازو باندې هغه زمانه کې چې څه وسې و هغه یې پې کړي مال ډېر و دولت ډېر و یو ځل روت په یو خپل اس باندې سور و ډېر قیمتي اس د اس زین د سرو زرو د هغې واګو باندې د سرو زرو نقشو نګار شوی دی او په یو لوی یو تکبر کې د خپل محل نه روت او یو خوا بل خوا ورسره غلامان دي وینځي دي او نوکران دي چې د خلکو ورته وکتل چې لیتني اوتیا مثل ما اوتیا څنګه دی
قارون هلکه ګوره زه حافظ نه یم ښه ما نه کله کله آیت ګډوډېږي یو ځای کې مې یو آیت ویلي یو ټکي رانه ګډوډ شو بیا په دې فیسبوک چې هغې ویدله خو قرآن شریف نه ول مې ته راشه غټ مولا راوله زه ورته د قرآن شریف څلورمه سپاره چې حافظ نه ورته یې مې ووایه نو هغه له به نه ول په قرآن شریف کې خلکو له ور دی نو موږ نه خو غلطۍ کېږي کوي هسې نه څوک په دې راونه نیسي نه څه به دا امین چې ورته ناست دا لوی مصیبت دی دا نیټ خو زه به پښتو وایم چې افسوس که ما ته هغه مال راکړی شو کوم چې قارون ته بلو شوی لیکن چې کوم نیکان مسلمانان هغې وی دا سوچونه مه کوئ دا فکرونه مه کوئ الله سره چې څه څیزونه دي او موږ له یې مقرر کړي د قارون د دې نه بهتر دا به ختم شي د الله نعمت ته ختمي لیکن دننه څه شی و ګوره مال ډېر دولت ډېر محل ځمکې جایدادونه په جایداد کې به نهرونه چلیدل غلامان وینځې نوکران سره زر سپین زر هیرې جواهرات هر څه ورسره ډېر نو یو خبره به درته وکړم په دې به نه خفه کېږو چې دا مال په بعضې خلکو کې بلکې بعضې نه په اکثرو خلکو کې بیا کبر پیدا کوي بعضو کې پیدا هم نه بعضو له خدای مال ورکړي مدرسو باندې لګوي په جوماتونو یې لګوي په لارو کوڅو یې لګوي په کونډو رونډو یتیمانانو یې لګوي ټول داسې نه او بعضې پکې داسې وي چې دا مال په هغه کې کبر پیدا کړي نشه پکې پیدا کړي چې په لاره ځي مټې ور هغه ته به ته سلام کوې تا ته به سلام نه کوي ابا د پلار نم د سلام تمه کوي ابا د رور نم د سلام تمه کوي ابا د ګاونډي نم د سلام تمه کوي او که سلام دی وانه اوی پلان کی نن خو دې په ما سلام وانه چو نو بوتله ته سلام واچوه که شریعت خدای ته نه وایي چې ته د خلکو نه سلام تمه کوه شریعت خدا وایي چې که حق د بل هم دی نو ته پې ورمخکې یو سلام واچوه افشو السلام د بخاري حدیث دی خور کې سلام یو معنی علماء دا وکړې ده چې حق د هغه دی هغه کشر دی او ته مشر یې پکار دی چې هغه واجب خو ته پې ورمخکې شه یو معنی دا ده چې ته په یو ځای کې ناست دی بل تېرېږي تېرېدونکي دې سلام واچوي خو ته پې ورمخکې شه او سلام ورغه واچوه د ښکلې معنی بهر کې زمانو موسی علیه السلام سره په زړه کې د ده نه لګېده کبرجن و ډېر زیات کبر او ډېر لوی تکبر وکړ دلنین مونځ به یې ورسره کوو د موسی علیه السلام سره باقاعده مونځ به یې کوو موسی علیه السلام سره به ګرځېده تورات بعضې علماو لیکلي دي چې د تورات حافظ و په هغه زمانه کې تورات هم ورته د هغې تلاوت به هم کوو د موسی علیه السلام په مخ کې لیکن یو ځل ورته حضرت موسی علیه السلام ده وی زکات ورکړه الله زکات فرض کړی زکات ورکړه او چاله د غریبانانو لی ورکړه د ګاونډیانو لی ورکړه د مسکینانو دغه لی بس غږ یې هغه وخت سره ونه کړه خو چې بار راووته اوسه پورې به وي مونځ کوې دا کوې اوس یې را باندې ټیکسونه ولګول قبر پکې راغی موسی علیه السلام زکات خو ته خو پیغمبر له نه ورکې پیغمبر له خو زکات اخیستل او د هغې استعمالول په شریعت کې منل ګناه خپل ورور له ورکه دی غریب له ورکه چا چې دله دا بلډینګ جوړ کړی که په مزدورۍ هم دله جوړ کړی دی خو چې دی غریب دله دا مزدوري نه وی کړی والله که تا دا بلډینګ جوړ کړی دی غریب دله ګیلکاري نه وی کړی که په مزدورۍ هم دله وکړه قسم دی که ستا دا بلډینګ جوړ شوی د دې غریبانانو به خیال ساتئ قدر به یې کوي عزت به یې کوي دا غریبانان چې دا مزدورکار تاله په پټي کې ګوډ ونه کړي ته ګوډ کولی شي چاري کولی شي که ته پیسې اخلي بیا هم د سره احسان ده که ستا نه خدای دغه شی جوړ کړي او د هغه نه خدای ستا په شان جوړ کړي نو بیا به صحیح بهر کې د موسی علیه السلام خلاف یې پروپیګنډه جوړوي ټیکسونه غواړي پیسې غواړي دولت غواړي او موسی علیه السلام به چې خلکو به عزت کو د پیغمبر خلق قدر کوي د هغې برداشت نه شو کولی منافق او منافق د خولې نه منافق پېژنې په خولې مسلمان او دړه نه کافره دې زمانه کې زمارونو دا ډېر زیات ټیګ قسم په خدای زه یېرېږم خلک وی ګلی وشوه هلکه په دې ورځو کې تاسو چېرته ګلی لیدلی دې ورځو کې ګلی کېد زلزلې وشوې راغلې ګلی وشوه بارانونه شو سیلابونه شو دا الله مونږ له دمکۍ راکوي دمکۍ شروع کړې دی ای بندګانو
په تیر شوي رمضان کې په جومات کې دننه اعتکاف ته کسان ناست دي او لډو کوي په نیت راغل ما په خپله په خدای قسم کتلی په حرم شریف کې وما چې په موبایل مې راوغه چې کولو مې که دا شی پې مخې ته راغی اوس په اعتکاف کې هلکان ناست هغه جومات ته ښکاري جومات کې ناست دي او د اعتکاف هغه ځای نه هم هغه کیمرې ولاخی او هلکان ناست دي په جومات کې اعتکاف ته او لډو کوي دا د خدای پورې ټوکې نه عبادت پورې ټوکې خو الله پورې ټوکې جومات پورې ټوکې اعتکاف پورې ټوکې نه او په دې نیټ راغلی دي په دې نیټ چې بیا هغه هلکان پولیس نیولي هم دي چې په جومات کې دننه یو خوا تراویح کېږي مونځ کېږي شاته ناست دي ټیک ټاک یې جوړوي هلکان ناست دي او نخرې کوي او ګډا کوي الله ټیک ټاک یې جوړوي یا خدایه سړی ورو یېرېږي یا هلکان پولیس ونیول بیا په معافي وغوښتوي یاره دا غلطي مونږ کړې ده مونږ معافي غواړو ښه معافي خو د زور د مخه غواړو چې هلته یې وډبولې که نه په حوالات پولیس وډبولې نو معافي غواړو په جومات کې دننه هلته مونځ باندې خلک ولاړ دلته ټیک ټاک یې جوړی ځان مشوره کې زه دا کار کوم زما دا به ډېر خلک به وګوري که نه دا ټیک ټاک څه لپاره جوړوي چې دا داسې ده نخرو شي وي یو به یې وګوري بل یو ته بل ته ښایه بل ته ښایه نو ما له به ډېرې پیسې دغه له موبایل له راشي پیسې به وکړي په مونځ پورې ټوکې کوي او په دې پیسې ګټي ظالم خدای پورې ټوکې کوي او په دې پیسې ګټي د رسول الله مبارک راوړلی شوي دین پورې خندا کوي او په دې پیسې ګټي هلته تراویح کېږي او هلته هلکان یو بل له وړغی کوي لوبې ټوکې کوي هلته تراویح کوي او په خدای قسم چې په پنجاب کې په یو جومات کې دننه شوټینګ کېږي فلم پکې جوړېږي فلم دپاره ډمانې فنکاران هلکان او جینکې نیم بربند جومات ته راغلي دي او په جومات کې دننه فلم جوړې ډرامه جوړی هاي هاي خدای ډېر صبر قسم په خدای چې زموږ الله ډېر صبر والا ذات دی او ډېر د رحم والا ذات دی انسان وي په دغه سر به په دغه وخت به په دا سر ټکولی وي چې ته د خدای کور پورې خندا کې ټوک کې دمان لا دننه کې ډولکي پکې وي ګډاګانې کې په جومات کې فلم جوړی او په جومات کې دننه ډرامې جوړی دا په پنجاب کې شوي اوله دومره خندا دا ولې دا منافقین دا کار کې څوک کوي دا وی په خولې چې د مسلمان او چې کم انسان د خدای دین پورې قرآن پورې جومات پورې تراویح پورې مونځ پورې پیغمبر پورې خدای پورې خندا کوي دا د پړه کې ایمان نشته دا مؤمن نه دی خدای پورې چې څوک خندا کوي هغه مسلمان کیدی شي پیغمبر پورې چې څوک خندا کوي هغه مسلمان کیدی شي جومات پورې او عبادت پورې چې خندا کوي دا مسلمان کیدی شي دا نخرې شروع او دا خلک چې دا پړه کې دوی دین نه دی منلی د شرم نه په دې دین کې پراته دي د بېدینۍ خبره کولی نه شي هلته پلار مسلمان دی رور مسلمان دی مامې مسلمان دی قوم مسلمان خو چې کم ځای کې څوک راووتل او دی وایي چې زه خو پیغمبر نه منم نو دا ورسره بیا ملګري دا نه خو د دوی اړک خو یې دننه خو پکې ګن پروت دی که څوک رالی له هغوی د پیغمبر پسې خبرې شروع کړې دا ورسره ملګري حاهله ورسره کوي که څوک قرآن پسې خبرې کوي څوک دین پسې څوک شریعت پسې خبرې کوي دا بیا لګی ورکړي که څوک د دین خبره کوي او دی ورپسې او خلکو په یو کس ورپسې ټوکه وکړه په خدای دا ورسره ملګري دي تاسو وګورئ په دې فیسبوک چې د هغه ملګرتیا کوي دا نه کوي چې هلکه دا زما دین پورې د خندا ولې شوه دا زما پیغمبر پورې د خندا ولې شوه دا زما د شریعت د حکم پورې د خندا ولې شوه تفصیل درته نور نه وایم ښه پوهېږئ په دې خبرو تاسو نو خلک بیا چې د خدای عذاب راشي وایي د خدای عذاب را نو دا خدای دمکې شروع کړې موږ ته کله د زلزلو په شکل کې زلزله 5.6 ته رسېدلې ده شپږو ته ورنږدې شوې ده خو که اوه شوه یا 7.5 ته ورسوله په خدای قسم
لکه د مانسیرې او د بټګرام باندې چې څه موده مخکې راغلې وه دقسې دا چتونه به در باندې لاندې پراتي ته به د شپې ودې 2 بجې به 1 بجه به او دا چتونه به در باندې راوغورځئ کلمه به دې نصیب نشي ګلی راله دمکي ده د خدای زلزلې دي د خدای دمکي ده په خدای مې دې قسم چې دا نښې به راغې رسول الله مبارک رنګ به بدل کړه عایشه صدیقه فرمایي چې وریځ به راله نو رسول الله مبارک به کله دنه ته او کله باره ته رنګ به بالکل بدلو نو چې کله باران به شروع شو نو طبیعت به برابر کو نو ما ورته د الله رسول چې وریځ راشي په تا پوره هیبت راشي کله دنه کله بار رنګ دې بدلي دا ولې بې عایشې عادیانو باندې دقسې وریځ راله نو هغې وي هذا عارض ممطرونه دا خو وریځ راله په مونږ به باران وشي الله وی صبر وکړئ دا همغه دی چې تاسو د خدای نه غوښته چې عذاب هغې وریځ نه هغوی خدای پاک عذاب نازل کو خدای تباه کو نو عایشې یریږم اصله د خدای قهر نی او د خدای غضب پکې پیغمبر به یریږ او کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا حزبه امر فزع الى الصلاه چې کله به په زلزله یا داسې خطرناک او هیبتناک شی راغی په منډه بلال په هیبت باندې او مونځ به یې وکړه 2 رکعاته به یې وکړل او مونځ به یې وکړو مونږ یې څه نشته نه به په زلزله ویریدو نه مونږ په ګلی ویریده نه زمونږ فصلونه چې ګلی وال په خدای که په دې مونږ ویریدې نه مونږ میوې چې ګلی والې قسم دی که مونږ په دې مو یریږو په مونږ سیلابونه رال قسم دی که دې مونږ ویرولو هسې هغه د خولې نه وایي توبه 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 نه مونځ شروع کړه نه خدای ته رجوع کړه نه م 2 رکعاته وکړل دا د دمکیانې دي زما رومه ګورې دمکیان د غزه په مسلمانانو نن څه حال د مسلمانانو زړه د سترګو د اوښکو په ځای وینې بیایي مسلمان د غزه واړه ماشومان پوټیني ماشومان یعنی چې یو جینۍ د ماشومه د 11 کالو او خپل ماشوم رورې پغې کړی دی او سر و پورې نشته یو جینۍ ده او خپل ماشوم رورې را پغې کړی دی او خپه و پورې نشته یو مور ده او د خپل بچي صرف یو وخت پیر اوچته کړی دی او چغې وایي دې سره څه وکړم یو پلار دی او د خپل رور او د خپل بچي نیم وجود یې راوچت کړی دی او چغې وایي یو ماشوم بچی دی او چغې وایي نه پلار شته او نه رور شته او څه چغې وایي وایي زه به د قیامت پر ورځ حضور پاک ته دا الویمه قیامت ورځ به راځي دلته خو زما د فریاد څوک نشته چې فریاد ورته وکړم خو د قیامت پر ورځ به زه رسول الله مبارک ته ویم چې د خدای رسوله ستا یو امتي زموږ مدد له نه دی راغلی نن اوبه نشته نن ډوډۍ ورته نشته نن چتونه پراته دي د یهودیانو غاصبانو د لاسه او د هغې لاندې د ملبې لاندې د دنیا لاشونه پراته دي پته نشته چې د چا لاش دی پلار څه شو زوی څه شو ماشوم یوازې پاتې دی ماشومه یوازې پاتې ده لوري خور یوازې پاتې څومره بد حال دی نه او د مسلمانانو سره څومره طاقتونه دي نن د یو مسلمان ملک طاقت د هغې په خرانغه د یو مسلمان اما شومان بچي ما خو تاسو ته وې چې د خدای غضب راغی په خدای چې بیا به مقتدي سره بوډا مري غضب راغی په خدای چې بیا به مقتدي سره بوډا مري حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې بیا به ټول مري ثم یبعثون علی نیاتهم چې پاسي نو بیا به مسلمان په خپل نیت پاسي او بدعمله او په خپل نیت پاس عذاب د خدای په ټولو باندې یو شان ده دا ولې د خدای قهر د خدای عذاب د خدای په دغه یهودیانو د هغې په هغه ملګرو باندې نازل کړي بیا دومره ظلم کوي په غزه کې د مسلمانانو سره او زیاتې ورسره په جومات کې دننه ورننوځي په جومات کې ستا په ګاونډ کې نږدې په دغه هندوستان کې ستا په ګاونډ کې په هندوستان کې ستا په نږدې د سرحد نه پورې غاړه ورشئ وګورئ د جومات نه بار هندوان ولاړي او چې مسلمان منځ وکړي او بار وځي نو په بینتونه یې بانځه ته
مسلمان الته قربانی نشي چې کوم دی د مسلمانانو اکثریت دی هغه علاقه گزاره کوي او چې کوم دی د مسلمانانو اکثریت نشته او مسلمانان لږ دي قربانی خو دي ته غوا ته میخلل غوا خو زمونږ خدای دی ته غوا شکر وباسه خدای ښکلی ملک دله درکړی الحمدلله خدای دې مشران دله صالحان او دیندار راکړي او د ملک دا کوڅه کوڅه او بوټ کوټ دی خدای د قرآن او د سنت په رڼا باندې روښانه لږ به اوس مخکې لاړ شو که د غزه او د فلسطین دې مسلمانانو حال څنګه مخکې نه حال یې دا چې ډاکټر صاحب ډاکټر شیر علي شاه صاحب د هغه وینا وی تللی وم بیت المقدس ته او دا هغه وخت و چې بیت المقدس یعنی بیت المقدس دا د مسلمانانو په قبضه کې مسلمان سره اوس خو د بیت المقدس د یهودو په قبضه کې په منځ کې دیوال والی دی په نیم کې هیکل خپل عبادت خانه شروع کړی نیم هغوی سره دی هغوی پکې عبادت کوي باقي نیم مسلمانانو ته پرېښی دی او هم په دروازه یهودي ولاړ دی چې څوک د هغوی خوښې دننه کوي او هغه جومات چې حضرت سلیمان علیه السلام په پیریانو جوړ کړی دی هغه نن لاندې ده انډرګراونډ د هغې د پاسه جومات جوړه هغه وایي ډاکټر صاحب وایي دا هغه وخت و چې بیت المقدس ته مسلمان په قبضه کې زه لاړم د هغې ښار ته نو ما وی چې د جومات سره به نږدې هوټل والم چې نږدې اوس هم حرم ته چې څوک ځي وي نږدې کمره واله چې منځونو له په حرم ته زر زر زم راځه چې لرې نږدې کمره مې واغېسته شپه مې تېره کړه سهار وختي پاڅېدم چې ځم جومات ته که په لومبي سب کې نه خو چې په درېیم څلورم سب کې خو امام پسې مونځ لاندې کړه وایي چې ورغلم جومات جرنده و یو دروازې له ده بلې له زه تپوس مې وکړه وایي دلته ودرېږم مرکزي مین ګیټ هم دا دی مرکزي دروازه اوس به خادم راشي جومات په درته کولو په زړه کې خوشحاله شوم چې د شکر دی لومبي سب کې به ځای ومونه امام پسې دا به ما دپاره یو منقبت شي چې په لومبي سب کې امام پسې مې مونځ کړی دی وایي چې څنګه لاړم ولاړم دی کې یو موټر راغی کار پارکینګ دی هلته ودرېد او سړی ترې راکوشو او هغه سړی چې راکوشو د موټر نه نه سر باندې ویښته شته و ګیرې هم خریلی دی او سر هم خریلی دی او برېت هم خریلی دی بلکل د انګریز په شکل ټای یې اچولی ده پتلون اچولی دی او پینټ شرټ دی او ټای یې اچولی لکه انګریز په شکل او سیګرټ ورسره دی هغه سیګرټ څکي راکوش خدای دا څنګه دا خو انګریز ټایپ انسان دی او راتلو سره چابیانې راویستې او دروازه پوله وکړه او ما ته نیغ نیغ ګوري چې دا هلک څه کوي دا سړی څه کوي وایي ما اوړه کې ویم چې یا خدایه د بیت المقدس د جومات غوندې جومات د هغې خادم دا سړی دا هغه بیت المقدس دی چې ګور ابراهیم علیه السلام او اسحاق علیه السلام جوړ کړی دا هغه بیت المقدس چې سلیمان علیه السلام په پیریانو جوړ کړی دی دا هغه بیت المقدس دی چې حضور پاک پکې یو لب څلېرش زره پیغمبرانو ته امامتي کړې ده دا هغه بیت المقدس دی چې دغه ځای نه رسول الله صلی الله علیه وسلم په پوړی باندې بره اسمانونو ته او د الله ملاقات ته او جنتونو له ته دی رپوټې خبره ده سلطان صلاح الدین ایوبي قبضه کړی دی په شپېتو جربو کې دی دا جومات 60 جرب دا چې کوم عام جومات دی شپېتو کې او چې دا کم محراب دی دا د کجوري د یوې ستنې نه جوړ شوی دی او پیوند او ټانکه پکې نشته او چې کم ټایلونه لګېدلي دي لکه دا زموږ په جومات چې کم ټایلونه دي نو داسې ټایلونه چې مخامخ به تا ته تک سپین بادامي کلر ټایل ښکاري او چې داسې پترس ورته وګورې د دې طرف نه د هغې طرف نه نو د سلطان صلاح الدین ایوبي تصویر درته پکې په مخه راځي نقش و نگاه دا سم ورکوټې خبره خو نه ګڼو کسانو جوړ کړې ده حضور پاک والا خدای په براق بوتلی دی هلته پکې منځ کړی بهر کې دغه بیت المقدس ما وی د دې خادم کې چا سره چابیانې دي نو هغه دا بله وی خیر دروازه یې کوله وکړه دی مخکې شو لګیا دی هغه خپل سیګرټ څکي زه ورپسې چې جومات ته لاړو نو سیګرټ یې کېښود او عجیبه دا وه چې د هر سب مخکې د سیګرټو د بورې لوښي پراته
هغه د ښاریو کې او یا د افسرانو سره په دې میزونو پراتی خلک پکې هغه سګرټ مړ کېدي یا بوره پکې غورځه د سپونو مخ کې پراته دي امام سره مصلې ته ځان له شی پروت دی وی هغه سګرټ او بیا وی نیغ ورغې په چابې د لوډ سپیکر هغه تمبک ولو کړه او بانګې شروع کوم دې سړي او عجیبه دا ده چې یو ځل الله اکبر و یو ځل د سګرټ نه کش راکړه بس غضب دې د خدای قهر را روان دی هرکله چې د دې جومات د بیت المقدس مؤذن دا بلا وی خیر ډېر پریشانه دی کې غرغرو شو بل سړی د موټر نه راکوز شو چې هغه راغی هغه امام صاحب و مصلی الله امام صاحب سره ځان له سګرټ کړ د هغې نه کش راکړی امام صاحب هم په پینټ او په شرټ کې دی په پتلون کې دی امام صاحب نه ږیره شته او نه د سر ویښته شته او نه برید شته لکه انګریز ټیپ هغه مخکې شو دغه امام ما او دغه مؤذن په 3 کسب جمع وکړه خیر خلاص دا به تاسو ته ناشنا ښکاري خو ناشنا مه ګڼئ زه په خپل ازبکستان ته تللی ما سره ریدار شام او ما سره د تخبې زما یو دوست دی ما سره هغه هم ملګری او یقین په خدای وکړه په یو جومات کې یو امام داسې ما ونه لید چې مصباح حاجي صاحب د تخبې تپوس ته وکړې چې د هغه پرتوګ او کمیسي په پینټ او شرټ د مقتدي او د امام اس پته نه لګي غټ غټ جوماتونه کوم کې امام بخاري والا جومات دی په غټو غټو جوماتونو کې مې مونځ وکړه په تاشقند او په سمرقند کې ما ګیرې والا امام ونه لید دومره ګیره لکه د 4 و 5 ورځو جامت د ګوتې د بند نه وړه د ګوتې د بند عمر نه د هغې نه وړه سرتور سر او په پینټ او په شرټ کې دغه به فرق و چې محراب له به راغې دلته به دغه والې شوی میخ هغې پورې به چوغاوې ځانده وه چوغه به یې راواغېسته هغه به یې واچوله پته به ولګېده چې د امام صاحب دی چې مونځ به یې وکړو نو هغه چوغه به یې میخ تاوې ځانده کړه پټکې به یې راغېستې وه به یې میخ تاوې ځانده که اوبه پته به چې امام د ما قصب په خدای چې کم دی امام بخاري غوندې شخصیت دفن دی د هغه د قبر خوا کې چې کم جومات دی هلته چې کم امام او منور الامور پسې مونځ هم وکړه د نیم بند عمره ګیره ده سرتور سر په پتلون کې ما په خپلو سترګو جومات کې ناست یم لیدلی دی او چې کم تلاوت د قرآن شریف یې وکړو نو زما دا مقتدیان به د هغه نه ښکلې تلاوت وي ټول غلط قرآن هم سمه نه اوس دا ما لیدي نور درته مخکې نظم مصر هم ما لیدي دی مصر د مصر په جامع اظهر په غټ جومات کې ما سره انیس احمد ورته پوسټ وکړ غټ جومات جامع اظهر چې کوم لوی خطیب اعلی د مصر پکې لګیا دی او په منبر تقریر کوي هم همداسې ورسره مخامخ ناست یو او چې کله هسې ما ورته وکتل ما یې خدای اوس وکړم د ګوتې د بند یا د نیم بند عمره ګیره ده د حل په جومات کې دننه مې لیدلي په خدای قسم د جامع اظهر غوندې مدرسه چې نن د دنیا اول نمبر مدرسه ده په مدرسو کې اول نمبر جامع اظهر په جومات کې دننه مازدیګر درس کېږي لکه دلته چې درس کېږي دلته امام ناست دی عالم ناست دی درس کوي ګیرې میرې نشته د عالم او مخامخ چې ورته کم ناست دی یو بل سره نږدې هلکان او جینکې ګډ ناست دي په جومات پیغلی جینکې 18 سال 17 سال او 20 سال او 22 سال او 30 سال جینکې او دقه رنګې هلکان یو بل سره ګډ په جومات کې ناست یو درس ورته کوي ولې د الله غضب به په جوش کې نه راځي د خدای قهر به په جوش کې نه مونږ ولیدل که نه هر څه ولیدل نو شیر علي شاه صاحب وایي چې لاړمه بیره راله چی راوړه نو ما ته هغه بیره وایي یو تپوس ته نه کو ما وایه وی یهودي خو نه ما وی که نیم خو خبره خلاصه شو ویلې خو شم نه چې یم نو ما ورته تا پسو پیژندم وی د یهودیانو هم غټې غټې ګیرې دی او تا هم غټه ګیره پرېښې ده ګیره ورته د یهودو نه ښکارېده او د هغه یو کتاب دی ویې ګورئ مکان اللحیة فی الاسلام عربی کې د ګیرې متعلق لیکلی دی چې ګیره واجب ده هغې کې په خپله لیکلی ډاکټر صاحب وی په بازار کې روانو هلک راته د دوکان نه آواز وکړو یا سیخ ای سیکا
دو درې چغې راپسې والې ای سیکا او خندلې ملنډې کولې ټوکې کولې نو وشرمېدم چې دا هلک ما ته ولې ماله د سیک اوازونه راکوي سړی خفه کېږي نو ورغلم هغه هلک له ما ته د اواز وکړ ویاو ما ورته ویل چې زه سیک یم ویاو ولې وایي د سیکانو په شان ویښتري دي ګیره دی ده ته مسلمان یې مسلمان ته مسلمان یې بچې او تا ته ګیره نن د سیکانو نښه ښکاري ستاسو پلاران ستاسو نیکونو ستاسو قر نیکونه دې ځای ته چې دا کوم ښار کې ته نن په دوکان کې ناست دی دې ځای ته ستاسو نیکونو ګیره راوړې ده د پیغمبر صحابه دلته راغلي د پیغمبر شاګردانو د شاګردانو دلته دین راوړی دی او ګیره یې راوړی ده پټکې یې راوړی دی سنت لباس یې راوړی دی مونځ یې راوړی روژه نن تا ته پلار تا ته نیکه تا ته قر نیکه نه دي ویلي چې دا ګیره د مسلمان د پیغمبر نښه که دا د سیک نښه وی نور دوکانداران هم را یوځای شو هغه هلک یې ملامته که چې هلکه ته ولې په میلمنو پسې چغې د سیکانو اوازونه کې دغه حالو چې هغې هلکانو ته دا پته نه وه چې ګیرم د مسلمان نښه ده دا پته ورته نه وه چې ښکلې کمیس او پرتوګم د مسلمان نښه ده او ګیرم د پیغمبر واجب ده سنت ده واجب ده دې نه نو خبر ګیرې پورې به ټوکې کول خنداګانې کول پینټ شرټ کې هلکان جینکې دا قصې پسې راغلې د خدای غضب په غضب په جوش کې راغی بیت المقدس یې غون واغېست او یهودیانو له راشي اوس لګیا دي مونږ پې خفه کېږو دردېږو پې مسلمان باندې چې ونه دردېږي ته به مسلمان نه لیکن دا چلونه دوی مشرانو کړي د خدای غضب راغی زما وروڼو ګورې زه تاسو ته اوس هم دا وایم اوس هم وخت د دې چې مونږ زه به ځان مخکې یاد کړم چې مونږ د الله په دربار کې توبې وباسو وجاړئ خدای ته توبې وباسئ زلزله چې راشي خنداګانې مه کوئ وجاړئ ګلې چې راشي خنداګانې مه کوئ خدای ته وجاړئ ګورېږه خدای غضب راغی په خدای که دله څوک مدد له راغی ورشه د غزه مسلمانانو له څوک مدد له نشي دی ونسي نه ریاست به ځي مونږ خو نه شو ریاست یو هم نشي ټول همدغه امریکې او د یهودیانو ملګري خبره نه لرې لاړه خو قارون پورې مې څه کوله هغه هم دقه خندا په موسی علیه السلام پورې کول ټوکې دی ملا صاحب لکه مونږ ورته ملا صاحب وایه او بیا څه چل وکړو یو جینۍ یې ورته ولمسوله پیسې یې ورکړې وایي ته په دې الزام ولاړ موسی علیه السلام تقریر کوي هغه جینۍ پاڅېده وایي ته زنا څه ته وایي وایي چې هلک جینۍ سره میلو شي وایي سزا یې څه ده وایي سزا یې دا ده چې دا به سنګساره ورنجم کوو یا دورې به ورکوو شریعت کې د دې حکم دی نو وایي خلکه واورئ دا ملا صاحب و چې زنا حرامه ده او ما سره یې ګناه کړې ده بنی اسرائیل حیران شو چې خدای پاکه دا څه شو موسی علیه السلام باندې په مجلس کې جینۍ پاسې وایي ځان د زنا لګئ او وایي ما سره دې زنا کړې بس موسی علیه السلام خو جلالی پیغمبر ورته وی ای جینۍ ستا دې په هغه ذات قسمې چې تورات یې نازل کړی دی او ستا دې په هغه ذات قسمې چې ما ته دریاب شلولی دی کورېستیم پې ستا دې په هغه ذات قسمې چې ستاسو د نیکونو او د پلارانو په مخ کې فرعونیان هلاک کړي دي رښتیا ووایه په رپېدو شوه وایي زه معافي غواړم ما له قارون پیسې راکړه چې داسې ده لکه نن هم په دې نیټ او په فیسبوکونو خلک پورې تړل پې هره ځان نه غریب نه خبر او فیک ورته وایي که څه ورته وایي لکه د دروغو ویډیو تصویر یې جوړ کړی او بل په شرمونو شه او بس موسی علیه السلام غوسه شو الله ویني سا ځمکه وشلېده او قارون پې ننوت او داسې تاوېده او بیا چغې جوړ کړې موسی معاف مې کا نور یې راکاږه کونډو پورې شو موسی معاف مې کا نور یې راکاږه دې سینې ته شو ای موسی بس معاف مې کا که نه وی نه دا ستا دا ځمکه او دا جایداد او دا کور او بلډینګ او نوکران دی ستا په کار شي نور یې راکاږه غیب یې که حضور پاک فرمایي اوس هم په ځمکه کې تاویږي تر قیامته پورې به تاویږي دی د قبر سزا د وروستو به کتی شي او قرآن څه وایي وخسفنا به وبداره الارض هغه او د هغه بلډینګ ټول مې په ځمکه وردننه کړل فما کان له
فما كان له من دا سے سوکنو چې د الله د عذاب په مقابله کې مدد وما كان من المنتصرین دا سے نو چې ځان له څوک راوړي چې راشه ما خلاص کور او دې په خپله ټول بزدینګ او خزانې او هغه پیسې ټول په ځمکه ننوتې او هغه ځای ما لیدلی دی ما سره انیس احمد مونږ لاړو فیوم ورته وایي د موسی علیه السلام علاقه چې مونږ لاړو نو دا هغه علاقه ده چې کوم ځای کې قارون سره د خپل ټول بلډینګ او مال دولت په ځمکه کې دننه شوی اوس په هغې کې د سمندر ترخې اوبه راوتې دي صابین او ترخې اوبه په هغه ځای کې راوتې دي چې کوم ځای کې قارون او د هغه خزانې په ځمکه کې ننوتې دي هغه ځای ما په خپله سترګه په مصر کې لیدلی لال خط الله فرمایي ځکه نو اوس څوک راشي ما نه دې بچ کړي ځکه نو اوس دې ځان ما نه خلاص کړي که نه زه د ما د عذاب نه دې څوک هغه نوکرانو وین دې خلاص کړي که نه ان بطش ربک لشدید انه هو یبدئ ویعید الله وی ګوره انسان پیدا کول واپس کول د قبر ته او بیا د قبر نه جمع کول دا زما کار مه کوئ زما وروڼو زه تاسو ته دا خبره کوم عبادت کوئ که یو سړی نه کوي عبادت دا دې نه وایي کبر دې نه کوي لویي دې نه کوي بس یاره ما ګناه وکړه دعا راته وکړه چې زه شروع کړم عبادت پورې ټوکې کول لمونځ پورې ټوکې کول جومات پورې خندا تراویح پورې خندا پیغمبر عالمانو پورې خندا دا به هم نه کوي ځکه علما خو تاسو ته د خدای دین در رسوي څه کوي زه تاسو نه څه غواړم دا ما چې نن څومره خبرې وکړې په خدای مې دې قسم یې زړه د درده په خفه کېږم وروڼو مې بچي مې پلاران مې ترونه مې په شریکه به مونږه د رسول الله مبارک د دین خدمت ته وکړ ته ورپسې مونځ کې په دغه علماو پسې ته په جنازه کې مړي د مړي احکامات درته بیانوي د جمدو احکامات درته بیانوي درنه مخکې دې غرېږي مه کوئ داسې مدرسو پورې علماو پورې ګیرې پسې پټکي پسې تبلیغ پسې مه کوئ بد معال د دین چې کومه شعبه ده او په هغې کې څوک هم د دین خدمت کوي قدر یې وکړه عزت وکړه احترام وکړه زما د پیغمبر مبارک راوړلی شوي دین دی او د هغې خدمت دی کبر لویي مه کوئ یو موټرګی دی شو نو نشر کې پیدا شو جندله کې پیدا شو یا په فیسبوک او په بکینې او مولیانو پسې به ګډې وړې وې او سپکې به وې مه کوه خدای به دې راونیسي دغه مولا ته بیا زوی دی بابا مړ شو رور مې مړ شو او له چا به جاړې و جنازه سټینده او جنازه به پکې همدغه مولا به ته ولاړي په خدای به دې بخي مه کوئ کبر نه په کبر الله خفه کوي تکبر به نه کو کبر به نه کو او د خدای په دربار کې او په حضور کې به مو الله ته توبه وباسو معافي وغواړو کوم انسان چې په غرور او تکبر کې مبتلی دی د خلق هم بدي شي ظاهر کې خو خلق یریږي ته ظاهر کې خلق به قدر کوي عزت به کوي یریږي به ته او چې خواشي مړه وي داس فرعون دی وایي دا مونږ اورو په خپله مړه داسې فرعون دی چې لږ ته خواشي مړه دته ګوره دی وجود ته ګوره او دی غټو غټو خبرو ته ګوره چې لږ ته خواشي مړه دته ګوره دی غټو غټو خبرو ته ګوره او دی مخ ته ګوره خاندي و پورې خلک سپک پته ګوره کائنات د الله ځمکه اسمانونه او چې کم فرشتي دي هغه هم ورته د ذلت په نظر ګوري سپک ورته ګوري او دا انسان په دنیا کې هم د خدای دشمن دی او په آخرت کې هم د خدای دشمن دی ولې د خدای دشمن دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الکبریاء ردائی والعظمت ازاری حدیث قدسی دی وی قال اللہ عز وجل اللہ فرمائی الکبریاء ردائی والعظمت ازاری چی لوی دا ذات و لوی دا شان دا زما جامه دا انسان دو جامی دی پخوابا عربو یو دا ځان نه د کمیس په ځای تاوه و هغې ته به یې ردا وي بل به د پرتوک په ځای تاوه و هغې ته به یې ازار وي اوس هم چې څوک حج د دي دا دوه څادره د حرام ځان نه تاوی مونږ خلک کمیس اچو پرتوک اچو نو الله وایي چې الله خو دا جامې زمونږ محنم جامو ته محتاج دی نه زمونږ په شان جامه اچوي خو هغه د محاورې په بنیاد
الکبریاء ردائی والعظمت ازاری چې لوی د شان د ذات د صفت دا زما جامه ده. فمن نازعنی فی واحد منهما که چا ما سره په یوه جامه کې ځان دننه کو ما سره جګړه کوي ادخلته النار اور ته به ذلیله وردننه کو. او یو بل حدیث ته پاغه حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کې ذلیل او رسوا به کم دا سړی دې ځای کې خو راځي ادخلته النار دا سړی به اور ته داخله کم اور ته به ومنډم. او بل ځای کې فرمایي کې زما جامه کې ما سر څوک ځان را دننه کوي لویي کوي او قبر کوي زه به یې رسوا او ذلیله کوم. د حضرت ابراهیم علیه السلام متعلق مې څه واقعه درته شروع کړې وه یو څو جمعې کې دی چې کله ماشوم و قرآن شریف کې الله فرمایي او درته زه ښیم چې د غرور او د تکبر څه نتیجه ده او د غرور او د تکبر په مقابله کې انسان چې ځان عاجزه کړي او کمزوري حساب کړي د هغې څه سیله ده دا دوه بوزورې. نو حضرت ابراهیم علیه السلام ماشوم دی او خدای پویه ورکړی دی. الله قرآن شریف کې فرمایي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین. مونږ ته د مخکې نه پته وره د وجود مونږ ته معلومو د ده دا جون مونږ ته د ماشوموالي ته معلومو چې ده کې کمالات شته نو مونږ ورته نیغه لار د ماشوموالي نه ښودلې ده. هدایت د پیغمبرۍ نښې د پیغمبرۍ اثار د هدایت رڼاګانې دا ما د ماشوموالي نه الله وي دړه لکې اچولې. سترګې چې وغړولې بت پرستي وه ټوله عراق علاقه کې پیدا شوی دی بابل ښار کې ټوله بت پرستی ده او کوکب پرستی ده. څوک د ستورو عبادت کوي څوک د سپومې عبادت کوي څوک د نور عبادت کوي څوک لګیایي د بوتانو عبادت کوي. او چې کم د زمانې بادشاه نمرود هغه ځان ته خدای وی هغه وی زه رب یم خلکو به د هغه هم سجدې کولې چې سربار ته به ورغلل سجدې به یې ورته وکړلې او د هغه بوتان یې جوړ کړي واړه واړه په کورونو کې ساتلي په کورونو کې به د نمرود د هغه خپل بادشاه بوتانو ته سجدې کولې د هغه ډانچو ته. څلور بادشاهان تیر شوي دي چې په ټوله دنیا د هغوی حکومت و. دو مسلمانان او دو کافر. مسلمانانو کې یو حضرت سلیمان علیه السلام او یو بمسلمانانو کې اسکندر ذوالقرنین دا بادشاہ او په کافرو کې یو نمرود و چې په ټوله دنیا حکومت و. نمرود د فرعون هم په ټوله دنیا نو د نمرود هغه وخت چې څومره دنیا و په هغې حکومت و. او یو بل و بخت نصر بابلي د هغه په ټوله دنیا بادشاهي وه. دا دوه کافران او دو مسلمانان د په ټوله دنیا بادشاهي و. خلکو به ورته رب وی خدای به یې ورته وی لکه فرعون چې څنګه د خدایۍ دعوه کړې وه چې د خدایۍ دعوه څوک کوي دا ډېر لوی کبر دی دا ډېر لوی غرور دی. دی د خدای مقابله کې ځان ودرئ خدای نشته زه خدای یم داسې وایي رب بل څوک نشته رب زه یم د ربوبیت دعوه کوي چې زه رب یم. نو خلک دومره په کفر و شرک او جهالت کې پراتو چې انسان ته رب وایي. هغه انسان چې هغه د پلار نه پیدا دی هغه انسان چې د مور نه پیدا دی هغه انسان چې ناجوړه کېږي هغه انسان چې مري هغه انسان چې ډوډۍ ته محتاج دی جامې ته پردې ته محتاج دی بیماری تکلیف راځي هغه ته خدای وی نه رب هغه ذات دی چې هغه له مرګ نه راځي وحده لا شریک له هغه له شریک نشته د مونږ پروردګار یو دی شریک نه لري رب دی هغه له مرګ نه راځي هغه له بیماري نه راځي هغه له تکلیف نه راځي هغه له ګرمي یخني نه راځي هغه چا ته محتاج نه دی یو شي ته محتاج نه دی ټول مخلوق هغه ته محتاج دی رب دی ته وایي. الحمدلله مونږ د هغه یو رب پروردګار رب العالمین عبادت کو چې په هېڅ صفت کې د هغه شریک نشته. جون دا غلاس کې دی د انسان د مخلوق د پیری د ټولو پرشتو مرګ دا غلاس کې دی رزق دا غلاس کې دی روغ صحت مرض د دق رب العالمین په اختیار کې دی د څوک نشته. هغه وی زه رب یم چا به بوتانو ته سجدې کولې چا ستورو ته دی چې ماشوم سترګې وغړولې هو ما هذه التماثیل الذي کنتم لها عاکفون دا څه کوئ بوتانو ته مو ډډې والې دي او عبادتونه کوئ سار نه ماښامه پورې بوتانو ته سجدې کوئ دا څه کوئ نور او دا خو پرېوت دا ستاسو رب د ده عبادت وکړو د ده وکړو د ده وکړو دا سپومې چې پرېوته د دې عبادت وکړو د ته رب ووایو دا رب نه دی د ته نشو ویلی
دا ستوري چې کله رڼې وي او کله غیب شي دوی ته موږ ربونه وایو دا رب کیدی شي دته سجدې لګوې بېوقوف دا څه کوه پلار آذر یا تاریخ تاریخي کتابونو کې تاریخ وایي او قرآن شریف آذر ویلی دی قال لأبیه آذر علما وایي څوک یوې تره دی یوې پلار خو نه راجح قول دا دی چې د پلار خپل نوم یې تاریخ و محب صنم د بوتانو سره مینه لرونکي ته وایي او آذر دا لقبو به هر کیف دواړه نومونه دي پلار ته هم نصیحت کو بابا دا څه کوې هغه شي ته عبادت کوې چې فایده هم نشي درکولی او تاوان هم نشي درکولی چې ته تیارېږي چې ماله به څه تاوان راکړي ها دا تاوان پکې شته کې عبادت ته وکړې دوزخ ته به په برکت ځې مور ته م ووایه مور هم په بل دین ده قوم ته م ووایه لګیا دی یو تم نصیحت کو بل تم نصیحت کوه الله پاک ماشوموالي نه په زړه کې ورته هدایت اچولی پلار سره په جګړه دی مور سره په جګړه دی اخره کې پلار دمکی ورکړوې که سم نه شوې کور نه دی وباس او که سم نه شوې لارجمنک سنګساروم دې پرېږدم دې نه او کور نه دی وباسم بابا السلام علیکم کور نه وباسې دغه دې لاړم ده نه دا پلار خو ډېر بې مقام دی د پلار خو ډېره لویه مرتبه ده خو د خدای مقابله کې پلار نه علم خدای به علم تا نه علم بیا د خدای مقابله کې مور نه علم د خدای مقابله کې هېڅوک نه علم نه پلار علم نه مور علم بیا به یو الله علم د خدا الله دین درته امدا څه کوې په خپل لاس اوت راشې بیا سجدې ورته کوې عبادت ورته کوه دا عقل دی دا سوچ دی دا فکر دی بت پرستی قمقل سړی د بوتانو عبادت کوي شرک مشرک سړی نه قمقل سړی بل نشته دی څوک هم چې شرک کوي دا په دنیا کې قمقل او بې وقوف انسان دی الله له شریک پیدا کې څوک الله له شریک پیدا کې بنده چې د خدای مخلوق ته الله پیدا کړي دا خدای له شریک پیدا کې پیغمبر شریک پیدا کې د پیغمبر امتی شریک پیدا کې الله له نه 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 یو سیز دې د مارونو خدای دې زموږ ایمان نصیب کې او الله یې زموږ د الله د وحدانیت د توحید سوچه عقیده نصیب وګرځو لږ غوندې شرک هم راغی معمولي غوندې شرک هم راغی ټول عمر به دوزخ کې پروت دی او بیا د هغې بخښنه نشته د زنا ګناه به راته خدای وبخي د قتل به هم راته خدای وبخي د ډاکې به هم راته الله معاف کړي د الله وس کې هر څه شته کولی شي بې قانونه به هم درته خدای معاف کړي خو ان الله لا یغفر ان یشرک به شرک چې چا وکړه بخښنه بالکل نشته دی په دنیا کې توبه وویسته او معافي دې وویسته له شرک نه او د الله د ذات د توحید عقیده دې پیدا کړه فبها ډېره ښه شوه ورنه که مشرک لاړې بالکل اتل فیصله ده دیگه تبدیلی شته دی نه ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء شرک بالکل نه بخښه شرک نه علاوه نور ګناهونه قانون کې د هغې سزاګانې دي خو که زه غواړم بخښم به په ما څه هېڅ نشته خو شرک متعلقه ټل فیصله ده بخښنه نشته خدای دې دې وساتي په دې الله ډېر ښه پکې د یو ښځې خاوند دی او دا خاوند چې بلې ښځې له ځي راځي رښتیا وایي دا ښځه دا زغملی شي چې زما د خاوند دی بلې ښځې سره میرې ځکه نه وایي زغملی شي یو سړي ښځه ده او که د ښځې بل چا سره لاري دې زغملی شي چې زما د دې ښځې بل چا سره لاري نه یو سړي نوکر دی او هغه بل چا له خدمت کوي دې زغملی شي چې د بل چا خدمت دې وکړي نه یو سړی زوی دی او پلار پرېږدي او د بل چا سپلی جارو کوي او د بل چا اجرې جارو کوي دې زغملی شي زوی زما ډوډۍ زما د بل دی الله خدای به څنګه دا برداشت کړي زه شریک نشم برداشت کولی زما پټې دی بل څوک راشي تا سره شریکېږم والله که یو مرله کې هم شریک زه برداشت کوم نو الله به په دې کائناتو کې څوک شیطان د شریک څنګه برداشت سبحانه الله پاک دی شرک خلوی عیب دی الله د هر عیب نه پاک دی د رسول الله مبارک کې ټول دعوتو په مکه مکرمه کې د دیو چې الله یو دی شریک نه لري مدینه منوره کې دعوت ټول دعوت هم دقه دی نو ابراهیم علیه السلام ماشوموالي کې لګیا دی چې لوی شو بیا لګیا دی خیر هغه واقعات ډېر اوږده دي زه درته چیده چیده یو څو جلکې درته ذکر کوم اخره کې بادشاه پې خبر شو بلکې بعضې علما لیکي چې پلار پوه شو چې که دې بادشاه ته پته ولګېده سبا موږ له سزا رانه کړي چې ولې هغه ځان ته خدای وایي نو پلار وله پخپله بوته او څوک وایي نه بس ورن جاري شو بادشاه ته مخکې لاړ او پیش شو چې زه یو الله منم او زه دویم خدای نه منم یو الله دی نمرود راوست پلار ته وی دا الک دې وخت کې لاره کوټین
دا به د ده ته نصیحت کوه. او چې دی کله لوی شو اوس که دله سزا ورکوم خلک وایي ماشومان ووژن. کله لوی شو کوی شو ټیک به شي نه نو بیا زه پوه شه دی پوه شه. پلار به هم نصیحت کوم مور به هغه به پلار ته نصیحت کوم مور ته بابا د څه عبادت کوئ. خیر واقعیت خو دي خو د دوی یو غټه بوتخانه وه په هغې کې به یو غټ لوی بوت په سر کې ولاړ و نور دا واړه واړه بوتان به نو دوی به میلې له تلل. کال کې به یو ځل مذهبي میله چته لګېده دا ټول به ووتل بار ته. نو چې واپس به راغله نو هغه لاول په دا بوتانو ته به مخې ته را خوراکونه میوې ښودې وې چې دا برکتي شي نو رابلل نو هغه به بیا خوړل. دې میلې ته تل ابراهیمه ته موږ سره نه دی میلې له انی سقیم زما خو تاسو را لازه ټینشن کې پروت دی دې نه غټه بیماري والا شته تاسو را لازه خو زه پریشانۍ کې پروت یم چې تاسو دونو مخلوق دا خشته خشته ښځې جینکۍ هلکان او سړي به دوزخ ته همیشه پرتي. زه نه ځم. دوی لاړل میلې له او ابراهیم علیه السلام یې راچه موقع ده کور ته لاړه او تبر یې را په اوږه کړ او ورغی تبر ته څه شی ټینګېږي چې ورغی هغه د حال دروازې مروازې ټولې ټوټې ټوټې کړې پې ورننوت چې ورننوت اوس بوتان دي واړه او غټ بوټ پکې منځ کې ولاړ دی باباجي غټ باباجي منځ کې ولاړ او دا واړه ولاړ دی او منځ کې منځ کې دا میوې پرتې دي. نو دی ورته وایي ما لکم لا تاکل خوراک نه کوئ دا خو مخکې څیزونه پراته دي دا نه خورئ زه بوتان پسې پوهېږي داسې هغه حجت قایم بس وروره تبرګي ته یې ګوته کړه وړه د وړو دې شروع کړل. بوت خو په بلا پیسو کېږي قیمتي شی دی بلا خرچي پې کېږي او دا ډو دې شروع کړل چا له مری وهه او چا نه سټ وهه ټولې ټوکړې ټوکړې کړل او په هغه میوو مې کې د هغوی هغه ټول هغه ډګرې ډګرې وروغورځولې. یو خیارو الله وي ماشوم مالک یو خیارو تبر یې راواخېسته او دا غټ بوت په اوږه کې یې ویزان کړ لا چې هغوی د اختر د میلې نه سوینګه رالل او ورننوتل چې اوس به موږ میوې پرو او به ټولې برکتي شوې زموږ د خدایانو نظر به پرې لګېدلی چې ورننوتل څنګه و هلته او میوو پسې ټول خدایان یې ټکو سترې پراته ټوکړې ټوکړې پراته. من فعل هذا بآلهتنا دا چا کړي دي دا زموږ خدایان چا ټوټې کړي دي ماشاءالله دا د ده نه زوی غواړي ځان نشي بچ کولی. قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي یستبهم الذباب شیئا وایي که مچ کېناست په یو بوت باندې او مچ د هغه نه شات سټي د پاسه پې پراتي مچ نه خپل سر نشي د سټلو نه بچ کولی تاله به خورې زویدله درکړي. پرې خمارونو خفه کېږي اما اوس هم ډېر خلک زیارتونو سره زمونږ دا لوبې کوي. یو زیارت راځي دا بادو بابا دی دی بادو باسی له سړي نه بادو باس دا بل زیارت دی دا د سترګو سپیشلیست دی چا سترګې خوږ دي دله به ځو خورې به رالو سترګو پورې مږو سترګې به جوړېږي. دا بل چې دی دا د دردونو سپیشلیست دی ډګري په دې کې اخیستې ده دا خپې باندې درد دی دله به لاړ شي خوره به راوالې په خپو به ومږې خپې به جوړې شي. الله اکبر دا زمون پخوا دغه دی کې ماباجي نه به مونږ اورېدل خدای پاک دې وبخښي او سوری شوه به دې مشرانو ته به یادي لالا وشتګر سوری شوه و سوری شوه دا لپر لالا ته پته دې رحمان حاجي صاحب ته نو چې ماشوم به ناجوړه نو هغه سوری شوه کې به دننه بار کوي په ده سوری شوی دی به جوړ شي سوری شوه مې هغې نه خو بشیر جان خرې که د هغه څانګو کې د خپو کې دننه بار که سز نهتفان خو دی که نه رسول الله مبارک صفتونه خو کوي که خو شی به ورکوي دی ګوره خیراتي دا لوبې هم نه کوي. هلته بل و دا ډب ورته وایي دا د کندې ته ډب وایي ډب هلته پخوا یو بل زیارت و ډولکۍ به پکې پروت و چې د چا تبه به وا به لاړ هلته ډولکۍ به یې غاړه کې واچه. اوس خو شکر دی د خلکو د دې علماو تقریرونه اورېدل نو لکه یو بوټی خلک پوه شو علم راغی الحمدلله دعوت و تبلیغ د برکت نه خلکو ته ډېره فایده ورسېدلې شکر دی. نو هغه ډولکۍ به یې راواخېسته غاړه کې به یې واچو تبه به یې وګډېده به وی به د ډب د غاړې لاله
زیارت به یادو د نب د غاړې لاله زه راغلی یم تاله چې ته مې خلاص کې د دې تبې د جنجاله او د ډولکې به یم و ډب به وي د ډب د غاړې لاله زه راغلی یم تاله او چې ته مې خلاص کې د دې تبې د جنجاله نو خدای ته وګوره تبې جنجال نه به د خدای خلاص ځای که زیارت ورې د خلاص ځای ناپوهه خره بیماری راوستون کې الله دی او بیماری لرې کون کې الله دی اسباب شته بالکل شته جسمانی اسباب مادی مشته روحانی مشته هغه دي چې کم د پیغمبر مبارک او صحابه نه ثابت دي جسمانی او مادی اسباب دارو درمل دي بالکل خدا به نه وي چې دارو جوړ کړم په دارو کې شفا به رب العالمین اچوي بالکل جسمانی مادی اسباب شته پیغمبر مبارک د کلونجي صفت کړی دی کلونجي ورته وایي کالا دانم ورته وایي توره دانم ورته وایي کلونجي به یتیمانو سره خرڅېږي رسول الله مبارک فرمایي که د مرګ نه یا د بوډاپې نه په یو شي کې شفا وه په کلونجۍ کې به وه ما سوا د مرګ او د بوډاتوب نه د هر څیز دپاره شفا د حجامې صفت یې کړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم د ثنا صفت رسول الله مبارک کړی دی نو دا دارو پیغمبر مبارک او صحابه استعمال کړي ظاهري اسباب دي خو عقیده به دا وی چې په دې کې شفا به څوک اچوي الله مت روحاني اسباب دمونه هم ثابت دي دم څه شی دی د قرآن د الفاظ د حدیثو الفاظ د الله نومونه داسې خشته چې معنی درست وي بالکل ته استعمالولی شي دمونو کې دام نشته چې کم صحیح معنا لري خیر دی که په حدیثو کې نیم استعمالولی شي دا دارو او علاج دی باندې د بدعاتو اطلاق هم نه کېږي خو چې یاره دارو خطرناکي زهریلی ابه نه استعمالی حرامي ابه نه استعمالی دم هم چې کم حرام دی او معنی غلطه ده او الفاظ غلط دی مفهوم غلط دی زهریله دی به نه استعمالی سم دم استعمال کا پیغمبر مبارک په ځان هم دم اچولی دی او په صحابو یې مچولی دی او دغه رنګې په خپل نوساو حضرت حسن او په حضرت حسین یې مچولی دی ابراهیم علیه السلام هم په خپلو بچو اسماعیل علیه السلام او په اسحاق علیه السلام هم مچولی دی جبریل علیه السلام په رسول الله مبارک اچولی دی خو هغې کې دا لفظ دی چې باذن ربنا تربت ارضنا بریقت بعضنا لیشفی سقیمنا باذن ربنا خوره مبارکه به د مدینې راواغشته او جبه مبارکه باندې به لاړې راخ کې د مریض په تندي به راخ کو څه به وي خوره د مدینې خوره کې عاجزي ده یوه خوره د مدینې په مدینه فرشتې ګرځېدلې دي قرآن پې د پاسه نازل دی رسول الله مبارک پې ګرځېدلی دی مبارکه خوره ده د مدینې منورې او لاړه د رسول الله مبارک د مریض په تندي به راخ کا چې لیشفي سقیمنا بیمار به مو جوړ شي خو باذن ربنا د چا په حکم به جوړېږي دا نه چې ته مې خلاص کړې ته به د جنجاله چې بین جنجال نه بر زیارت بابا نیکان اولیاء د هغې قبرونو له تلل بالکل ثابت دي ښه خبره ده چې زه سره پاره لاړ شی د هغې انیکي ځان ته را مخکې کوي چې دا ډېر لوی بزرګ انسان و دا ډېر لوی نیک سړی و دا دې ګوره خلک راځي د ده زیارت له یاره که داسې نیکي ما وکړه او اخرت به ځان ته را مخکې کوي چې دی خو د خدای نه یارېده اخرت نه یارېده د ټول نیکي کړې ده دا دی څومره لوی نیک سړی و او بیا هم د مرګ نه بچته شو دی مرګ له لاړ دا څومره لوی عاشق و څومره لوی نیک سړی و بزرګ سړی و عالم سړی و قرآن خان سړی و روجهدار سړی و مرګ نه دیم پاتې نه شو زه به هم د مرګ نه پاتې نه شم نو آخرت به درته را یاد کې نو په صحیح طریقه خو که ته دا کې چې د هغې نه خاورې رالی او په ځان باندې مږې او کاڼې رالی او په ژبه یې مږې او د هغې له د مالګې رالی او هغه سټې نو دا په شریعت کې د مارونو بالکل نشته دې نه به ځان ساتې او که دا وی چې دا به رانه تبه نو دا غریب چې وفات شوی دا نیک انسان نو د ځان د تبې نه بچ کړی دی په خپله په ده خو په ژوند کې به خامخا د کونډو بیماري راغلي په ده به خامخا د سترګو راغلي په ده به خامخا د خولې راغلي په ده به خامخا د سترګو راغلي په ده به خامخا د خپو دردونه په ده به خامخا تبه راغلي نو چې ځان نشي بچ ګولې تا به څه بچي